بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د نن ټاپک زموږ سره بل دی لیکوپسیډا. لیکوپسیډا زموږ سره د تمونګه کلب موسیس هم ویلی شو. کلب موسیس په دې ویلی شو چې کوم به پرایفاټ سي زموږ سره موسیس نو دوی هم د هغو په شان دي سټرکچر شکل جوړوي. د دې لیکوپسیډا موږ د پلانټ باندې خبر کوو نو په دې کې ښه ټیک ټاک روټ شته، کلیر روټ او سټیم پکې هم شته او as well as leaves پکې هم شته، پاڼې. ټیک ده، نو دی ډیفرنشیټډ دی، مطلب زه به داسې ویم چې دا پکې فرض کړه دا پاڼه شوه، سی مثال this is stem او this is فرض کړه روټ، دا پکې شته. د دې نه علاوه اوس موږ د دې لیوز خبره کوو، د دې پاڼو. نو د دې دا پاڼې زموږ سره دا سپایرل هم کېدای شي. سپایرل مقصد دا دی لکه دا سټیم دی، نو په دې سټیم باندې لکه فرض یوه پاڼه دا ده، نو بله دلته کې دلته پرته وي، د دې نه لږه باره بله داسې او بله داسې سپایرل ګډه وړي. سپایرل نه علاوه بیا دا اپوزیټ هم کېدای شي. اپوزیټ مقصد دا دی لکه دا زموږ سټیم دی، یوه پاڼه په دې ځای کې راوتې، نو په دې طرف اپوزیټ سایډ باندې به هم دقلته کې بله پاڼه راوځي، داسې کلیر. داسې به دا دوه قسمه کېدای شي، یو سپایرل کېدای شي ګډوډ، مطلب باره لاندې، او یو اپوزیټلی. د دې نه بعد بیا موږ د دې پاڼه خبره کوو چې سنګل وینډ لیوز. د دې لکه فرض کړه دا پاڼه ده، نو په دې پاڼه کې به دا وین نه وین دا به سنګلي، لکه داسې سنګل وین به پکې تللی داسې. دا یوه خبره پکې بله دغه شوه چې سنګل وین لیوز دی دي. ښه جناب، د دې نه علاوه زموږ سره د لیکوپسیډا دا پاڼې بیا مزید بیا په دوه قسمه دي. یو ته وایي مایکرو سپوروفایل او بل دی میګا سپوروفایل. مایکرو سپوروفایل به هغه پاڼه چې په هغې باندې زموږ سره سپورز وي، خو اورکوټ سپور، کلیر. اورکوټ سپور مطلب هغه موږ میل ته اشاره کوو. او میګا سپوروفایل به مطلب دا پاڼه به په دې پاڼه سپور به وي، خو هغه غټ سپور به وي. دا دوه قسمه پاڼې مزید زموږ سره نورې دي. د دې نه علاوه لیکوپسیډا کې بله خبره ده هوموسپورس. په دې لیکوپسیډا یا کلب موسیس کې داسې بوټي هم شته چې هغه یو شان سپور جوړولی شي، لکه دا ټول سپور چې دوی جوړوي هغه به یو شان وي، غټ واړه به پکې نه وي. او دې نه علاوه بیا هیټروسپور مقصد دا دی چې په دې کې به بعضې داسې بوټي چې هغه به یو ځینې سپور غټ جوړوي او ځینې به واړه جوړوي، څه غټو او څه واړو. نو دغه هوموسپورس او هیټروسپورس خبره دغه شوه. په دې پسې بیا دلته دی سټروبیلس. سټروبیلس زموږ سره سنګل دی او سټروبیلای زموږ سره جمع دی. سټروبیلس دې ته وایي لکه فرض کړه دا زموږ سره پاڼه ده، کلیر. او دې پاڼو ته موږ مایکروفایل وایو، وړې وړې پاڼې. په دې مایکروفایل له پاسه بیا دلته هغه سپورز دي، هغې سره زموږ سره کار نشته، خو بهرحال سپور پې شته. نو دا یوه پاڼه شوه، داسې دا بله پاڼه سپور پې، داسې دا بله پاڼه او دا سپور، او داسې دې طرف ته دا پاڼه او سپور، او داسې دا پاڼه هم په دې باندې سپور دی، او په دې بله دا پاڼه شوه او په دې هم دا سپور دی. نو داسې د دې ټولو پاڼو دې کمبینیشن ته دا ټولې پاڼې مایکروفایل یا دا پاڼې راغونډې شوي، دا ټیک ده. هغه پاڼې چې په هغې باندې سپور دي، دغه ډېر شی پاڼې چې راجم شي، دغه چې کوم سټرکچر جوړوي دغې ته موږ وایو سټروبیلس. دا یو سټروبیلس زموږ سره جوړېږي. په دې سټرکچر کې د یوې پاڼې ته موږ سپوروفایل وایو، سپوروفایل. او پرې سپوروفایل مطلب سپوروفایل هغه دی چې په پاڼه له پاسه هغه سپورنجي او په سپورنجي کې بیا سپور وي. داسې یوه بله داسې ډېر شی، دا ډېر شی پاڼې چې راجمع شي کومه سپوروفایلز، هغه پاڼې چې په هغه باندې سپورنجي او سپورنجي کې سپور وي، دغه چې راجمع شي دا چې کوم سټرکچر جوړوي هغې ته موږ وایو سټروبیلس، کلیر ده. او د دې نه علاوه بیا زموږ سره یو بل سټرکچر دی لیګیول. لیګیول دې ته وایي چې لکه فرض کړه دا پاڼه ده، په دې پاڼه باندې په دې اخر کې یو سټرکچر جوړېږي، یو آوټ ګروث غوندې جوړېږي، دې ته موږ لیګیول وایو، کلیر. لیګیول. دا لیګیول په بعضې بوټو کې وي او په بعضو کې نه. که بعضو کې نو د فنکشن دا دی چې دا به دا مویسټ ساتي، دا پاڼه یا دا ډنډر یا د بوټي به دې ته به نمي ورکوي. د لیکوپسیډا زموږ سره مثالونه سلیجنیلا او بل سیجلیریا. دا زموږ سره د دې ګروپ، دا یو غټ ګروپ دی، دا دوه مثالونه زموږ سره سلیجنیلا او سیجلیریا. نو دا سلیجنیلا چې کومه دی
دا خو وسم چې په دنیا کې شته او دا سلیجلره دا ایکسټنټ دی. ایکسټنټ مقصد دا دی چې دا په دنیا کې نن سبا نشته دی. دا ټولې خبرې شوې زموږ سره د ګروپ لیکوپسیډیا ګروپ ته موږ کلاموزیزم ویلی شو. لکه دغه موږ پلانټ باډي وګورو، د پلانټ باډي مطلب ټیک ټاک ډیفرنشیټډ روټ سټیم لیوز پکې ښه ښکاره ښکاري. د دې پاڼې چې کوم دي هغه سنګل وین دي، مطلب سنګل وین به پکې تللی، او د دې دا پاڼې په دوه قسمه په دې سټیم باندې لګېدلی شي، یا سپایرلي لاندې باندې داسې ټیک ده، او یا اپوزیټلی د دې مخامخ په بله پاڼه راغېږي او د دې مخامخ په بله پاڼه راغېږي، دې ته اپوزیټلی وایي. بیا په دې کې دوه قسمه پاڼې مزید بیا پاڼې په دوه قسمه دي، مایکروسپوروفایل او میګاسپوروفایل. مایکروسپوروفایل هغه چې په دې باندې به سپور جوړېږي، او میګاسپوروفایل هم چې په هغه به سپور جوړېږي، مطلب په دې به غټ سپور جوړېږي او په دې به واړه سپور جوړېږي. هوموسپورس په هغه بوټي چې په هغه باندې هغه کې به سپور جوړېږي ټول به یو شان وي، هومویک جیسے. او هیټروسپور مطلب په دې کې به بعضې واړه وي بعضې به غټ وي. او هیټروسپورس په داسې بوټي په دې لیکوپسیډیا کې چې دا به بعضې غټ سپور جوړوي او بعضې به واړه جوړولی شي. سټروبیلس څه ته وایي؟ سټروبیلس مطلب ډېر شي سپاروفایل راجمع شي. سپاروفایل څه ته وایي؟ هغه پاڼه چې په هغه باندې سپور جوړېږي، او ډېر شي سپاروفایل راجمع شي، هغه چې کوم سټرکچر جوړوي هغه سټرکچر ته موږ سټروبیلس وایي. سټروبیلس سنګل دی. او بیا لیګیول دی. لیګیول هم د دې پاڼې په یخ کې دلته یو ګروت یو بوټه شان دی، هغې ته موږ لیګیول وایو. نو زه امید کوم تاسو به په دې ټاپک پوه شوي وئ. بیا به په نیکسټ ټاپک کې ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.